يرحب منير، السلام عليكم. وعليكم السلام. مرحب. زي اي زد ال زدل عزيز اعزاز اعزاز ما ول کستانم دے ٹیزن خدا زیڈر کو خنم دے خوشی ٹیزن دے د سر رکشا خان بابا تر دے ٹیزنو مقابلہ ولی سن یہ ابو زے واڑ دا کولا پورا کئی 1500 ہو سا پوری ودی خلڑے رکھ کرے دا اس اس تے بالکل پنچر شوی نہ نو کنگ سر خنہ کی گن کینګ نیو موږ ستاسو د خپل خاورې غواړو وایې چې په تاسو باندې خپل په موږ هم خپل ولی بیا وته لته لای کو یا زه غو وسوا دې د کنا د بیا کوم کله تلای آماده جګر څنګه خی یا الله په جنکو کې غیرت پیدا کی یا الله لاسونه چوت کای یا الله په ټول جنکو کې غیرت پیدا کی امین خدایا پاک جنکه د لکانو په شانتي غیرت ناکي کې امين امين کې پروردګارا خدایا پاک ته په زړه کې وادرې سندانونو سندانونو غیرت پیدا کې امين سپرګر هو جنا خدایا خدایا بزرګ مېشتا په ټول جنکو باندې ته د نیک هدایت وته کې کنه کې خدای ته نس نابود کې او تابای کې امين امين خدایا چې زو کوم جنې خپل عزت نه غواړي خپل ژوند نه غواړي په ولي علماء صرف نه غواړي خدای ته تباہ او برباد کې امين علاقه تباہ کے سل برو یا اللہ تی آغا دنیا میں گولی گلزار کی دا دنیا میں گولی گلزار کی یا اللہ چی کمی جنی تا ما دزلون دعا گانی کردی واغا صادق خدا پاک تی سمدستی و بخی تی دی جون پا خواگو مڑا کی تی آغا دنیا میں گولی گلزار کی خدا پاک تاو تی دی جون خواگا کم نکی یا اللہ سی روزی نن نه راغلی ډیر غړي دواګانی شروع کړی دي ولې شما قسم دې نن کور کې ول ملما ته څنګه راوځو دغه کې ناشته ما اعتکاف ته ناشته مور به یار انګريزانو سره اعتکاف چرته قسم نه ویل ته اعتکاف اعتکاف نشته مولانا ولي الله یو مولانا ولي الله ما تم لاندې خلک کمنټونه کوي قاری صاحب څنګه قاری سره ټوپۍ کې بعد کې پاتې شوی ولی بس یو گیم څنګه یو گیم ولا شکر نه ته به اوس بیا پیسې اخ باندې وای دغه گیم شروع کو دغه موږ دواړه دی خو کې نه ولو مونږ نه راځو ما سره ستې دي ګره نه جاوې دا ته مونږ ځلې لګې ما ته پتا ده کنه اکسپټ کړو بس په پنیشمنت کې بس غوا راول و چې یو سبو کی غوا سره راله چې تا براول شي وس ودرېګا تا پتا ده زنده کې می هغه جاوید کاری ونی لا او اے مړا روپا کو دا روپا خلک هم دی خوند شي ودي یار یو خدای ګم کیو کډه را زبر یو سات کړه ماشا الله مخ کې شکر واست شو نه پويګم خو یو سات پکې تغیرات رالي گاستور بشری کرا گھنٹا گھنٹا شو گھنٹا فرق رالو نا یو گھنٹا فرق رالو وو دغلتم رالے یار نا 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 دش پک میش دی پس دما خیل راجی گسون وقت پس راجی کال پس گاستور بشری کرا ورتے شاید دلته یو د پمخ کی می گھنٹا فرق راغلو دوستانو دلته یار پک میش دی پس دما خیل دی راجی فرق یو گھنٹا مخ کی بمون پ وو بجی او سو باندې رو جماعت ک وس پ ات بجی او پ سو باندې را جماعت ک اش پک میش دی دما سره ایک تعریف تر نو نو اش پک میش مخ پتنی ته بجی جاوید د دوو ندرېښوي دا غوښنه دی او ګنټه شپږ میاشتې پس چینجز کوي کنه په خپل غړو کې موبایل په خپل موقع وځوف آی خای خای لایو شیر کې مونږ او تاسو یک ته دوه ګنټې به دا خوشاله ډیر ورته را وایي خی لام میم نه خی لام ی میم خی حلمه غیرت درکې را لزړه دی راولېګ جنکو کېم غیرت ماشا الله دوا کا اے ولی زما ولا دې کپټن وګور غم جنیدا او کنه مې پاتې وګول لا ولی ګور غیرت سٹارټ والا و بجبا الله
ځکه جنہ کو غیرت شروع کړی دی خدای اسما دی توبه بل دند دی جنہ کو چې غیرت را لې وادي ردو گیفتنګ شروع کړی دی لول دی کم صافی بصیر لو یو برو ګایز ډبل کلاک اوکے ګایز کم اون لاندې منیر لور شه جاوید اټو وعلیکم سلام ولی سیملاوی ملاوی نن جګر ولی لاند واشن دې قدر قرارداد له ګنن دونه پیدا ګرځیدلم ولی مزل نشته ملاوی ملاوی ښکار یا نن دونه اله څلوري پروتم ګوري نه ډاډه می والد دا غزنه پمنډراله مو درې دو ډوډې می څو خپل کې ډایرکټ لایف تکنه سو باران والم د سلری تله مون چې دې اتوبوس نشته دی ښه نن چټی دا نن د سرو جو باندې لګ یا ولا نه دا کم ځای کې جاوید ایو کمنٹ کوئی ولی ته وای تر وجی نه سی کنه ولا غبا الله له جواب ورکاو تاسو له به صدر کوه دی ورې حلقه وجی نه سی مړه وجی نه سی تاسو وای یار وجی نه سی مړه تاسو وای یار نه نه زنه نه سم یار الا ما شوم نه پاغه نه وړي ما نه وړي بس ما ځان نه دی برو یارانو په شری کړه بل ټایپ کوه ډبل ټایپ مقامات جوړ کړی دی ولی دولنی اخلی ګورې روزه ده دا کارټون تصویر چې لګولې بس ما بلاک کما سره په بلاک کې شو دا تور غونډه کې کارټون نه لګولې ځکه لېواله ما بلاک کړل دا بس ما بلاک کړو خپانه شي برو ما بلاک کړل زم ما هم با بلاک کړل زلګي ادنان ته کیپټن کوه ادنان بستانو ډېر په خوشاله سره غلي هغه دې احساس نه کړو لابی دوستانو مننه والله بیگ لاب بیگ ریسپی او خوله دوستانو خوش په ولرې په الله مسپارم الله فهمم کوو شو سبا لایف راځم کوو نو شو بیا نه راځم دوستانو دی روزه کې بلګ گزارو په دې خاطر باندې یار مړمړې و اخیرنی روزي دی زور را کې نشته دسی پراتی وې دسه مناله لایف خبرې غوړې لای مستی غوړې لایف ټوپونه غوړې لای په خلکو ګرځېدل غواړي زما خپل هم زړه تنګېږي زه غواړم چې هره ورځ لایف راشم خو انرژي غواړي ظالم زامنو دور بیخي خو زور ممکن نه برو عربی مال ای ستاسو په سوله خو مړه مار پرېږدم نه لرې کوي دوستانو ما خو نن دونه غیرت خبرې وکړې که دونه مې هلکانو ته کړی وی قسم په خدای چې ځانونه به یې تباه کړی وی یاره جینکو هر موادری د غول کړي خپه نه شي خو حقیقت تریخي هر ټیم هم ډز ماری کړي لخ دی لعنت په جینکو یاره زه خو دا د غیرت دکان کولاوم لږ ډېر په دې جینکو خرڅوم جینکو خدای پاک موادر زه مو چین ته وشرمولم الله مو کور کې په وادې د مور او پلار ته وشرمو الله فمان بای.